بلا مسئلہ دا یاد کی چی یو کس دا بل دا پار استخارہ نیشی کولے دا زمو ملکونو کی کئی دام گر تجارت تھی مولی سے بوئی سے تارا پارا بزو کمزا نو بیا خوبا سکو باور کیم کن او اسی ما یو خبر نوٹ کردی دا خپنش ایرانا اگر دا چی کم سڑے دے عوامو لدوکی ورکی کنا او دا دوینا دا مالون خوری او دوی تنا چمچے چلے او پلانے سے با آگا سے با دا سے دا سڑے دا خلکو خواست یہ رو دی راج زالیم دے نو دن تا پوسو کا عجزی تا سطح وی دے عجزی دیتا ہوئی چی لکا لکا دوم رو گرو یا علم دے ما تا کینی پاسی دے عجزی دیتا ہوئی او دا دا پتہ نہیں چاہ کینی پاسی پاسل کے اگا پوہ پا علم ندے انہوں سر علم شتی کہ علم سر وی علم سوک بیزا تا کئی نا چی تا ہر چاہ تا دی سی اولے گی پاسے گی چی زان دی زلیلہ کڑے رے عجزی زان لشے دے او زان زلیلہ کول زان لشے دے نو دے بوئی دا بدا برا حق پرست دے ہوئی عجز دے خزیزن دا معلوم خوری دین علم تبا خوچی کم علم زان دا دی قصون اللہ ری ساتھی او دے خلکو تا دا سی چمچیم امچیم دے رینا چلی نو یر آبا متکبر تھی یر کوا بڑا زاری گا زمانگ داگی نا منگ چیوی سو پوری منزد راگی لینی وگا اقامت نکی دوم راجز سڑے دی اللہ سناشنا جزید ہے منگ چی منزل نہیں ہو رہا گئی اقامت نہ کئی اوی دا دی زرکی ہوئی دا خوب جب نیشی ہوئی لے او سمر خسڑے دے زمنگ چی سمر غلطیانی دی او غلط کارون دی دا گئی غگ نہ کئی سمر خسڑے دے ابل خولی گئی وی دا کارم غلط دا غلط دا غلط زاری گئی دا دی علیم نر دی حق پرسنا حق پرس ہوتا موئی کھا چی دو سو پوری سدے غلے دی فیصلے چی کئی دا عجز مولا دا دے چو دا عجز ہوئی وی دا دمرا عجز انسان دے و دمرا علمی شخصیت دے چی کلم جرگا و فیصلے نو زمانگ پا حق کے خبر آگئی تب ردب شمبل عجز را پیدا کی ہاں اگر بل چی دے بڑا رکھو آئے اگر یو دا دے چی انتظارو منتنکی من خو خپل چروت تا گورو که برابری منزل رازو چی راجو اگر اقامت کردے او چی با منبر کین نو زمان غلطیانی بیانی او نا اگر منگ تا جی جان کئی نمانگ تا چمچے چلی نزمانگ تا پارا پا جرگو کئی و مشورو کی کینی نزمانگ پا حق کی پیسلی کئی نو دا لوی ظالم او دا متکبر او ای دا سر دا سر علم نیشت زاری که خوز منگ دا اگا مولا آنا دیسی اول دا چا مولا زمان مولا زمان مولا دا کمت کرده زمان مولا یعنی زمان گا تابعی او دیسیم که دی زمان مولا یعنی زمان دا علاقی مولا خود دا دیر ما تلگه بعید اخکاری دا بلا دیر نیش دیل زمان مولا چی زمان دا عقل سره او زمان دا خواہشاتو سر برابر تھی نو ال تسوی تورلی مولی سب زو دا تجارت کو ما چی استخار دیرا لکڑے ون سید ہوئے کدر نو تب جیبون گرے کنا جی کرے او حق پرسی کنا او دا اللہ نے ریدون کئی منگ با دی جیب سم لڑم کینو رئی خود حدیثی نہیں دا حدیثی دوی زمان پا چل پوئی گی اگر نور خسادہ گانی خود اللہ نے یری او غریبانان غگ نکی او منگ باوی جرورا درکوئے خود دا اخوا دی خواہ چی کئی دا زمان پا چل سم پوئی دی زگو روی پیسے نالا ہاں او پا دک خبرو خبرو کی دے دوبرا شوڑا ہوئی دے سڑی دا چی تب ہوتا حیران شی نبیا با دے سب آتا توی ورز پکار مولی سب سنگا ما استخارو کڑا خوب بولی دو
چې ورځه پی نو حیران مشي ما یو پیر دوی تاسو ته ویلي مو دي سي مثال له لګي سړی واده کوي ځانله او خپل ملګري ته ویره ته لاړ سره جنې وګوره چې څنګه ده نو جنې خو ته کیلېږي پسې بل کار ته کې استخاره بچا کې په بل سړي کې موږ ته ټلیفون کوي باز پوه نه په دې مسله یاره شیخ صاحب که استخاره دې ماله وکړي زه پوه کوم په دې مسله چې استخاره خو ستا خپله د الله سره مشوره ده دا دې طریقه ده داسې وکړو بس نو کیدی شي زما د دې جواب نه بعد بعض ملګري خفه هم شي مړه درکوو دې ته بیا ټلیفون هم ورکړي اهو ډاری کوي چې نه دا نشته او دا دیسو دا چې بل کس وایي چې نه موږ بدل وکړو ته راشو یا به موږ درشو ته یو پروګرام وکړه او دا بیا به موږ منلې دا زموږ د معاشرې هغه تصویر دی چې ما تاسو ته وکړو که څوک ته انکار کوي هسې به سینه زوري کوي ها بل کس دا کولی شي چې الله ته ستا دپاره ووایي لکه اوس ته یو کار اراده دي ده او مور ستا د پاره الله ته دا وایي چې زما دې زوی ته یا الله چې کوم کار کې خیر او تاثار پلار ووایي ملګری ووایي عالم ووایي ته یو عالم ته دا ویلی شي چې شیخ صاحب مفتي صاحب مولوي صاحب زما داسې اراده ده یو کار ته او زه به خپله هم استخاره کوم خو تم د دعا موږ له وغواړو چې الله هغه کار راته اسان کړي چې زما په کې خیر وي دا صحیح ده خیال همدی که نه دی دا سیده دا دعا گفته دا جایز دی خا بلا مسئله دا یاده که که دیو سڑی حاجتون دیری نو دی با دا هر یو دا پار جدا یو دا استخاره که نو غور داره چی جدا یو دا او که حکونیشی کوله خپل حاجتون دی طول اللہ تا دا که دعا که ہوئی دام جایز دی چی سڑی طول حاجتون اللہ تا یو دا خبره یاده کی او دا فایدمنه خبره چې په دې به د خپل درسوم ختم کو عبدالله بن عمر رضی الله عنهما یو ناشنا قول دی وی کله نا کله یو سړی راولږي استخاره وکړي د الله سره الله ولې یو کار غوره کړي او هغه ورته اسان کړي خو د ده هغه کار نه یې خوښ نو دی ناراضه یي دا ډېره جوره خبره ده لکه اوس یو سړی وایي چې زه په دې علاقه کې کاروبار روانوم ډېره ګرمه علاقه ده دلته زه تجارت کوم ما سره پیسې شتي استخاره وکړه خو نصیب د ده په دې سیزي کې وشو چې هلته نه دومره ګرم مارکیټ دی نه دومره غټ تاجران هلته شتي حالانکه ده په خپله الله ته ویلي وو استخاره کې ده الله ته څه ووي چې په څه کې خیر وي زما په نصیب یې کا الله ولې اوس داسې ځي کې تجارت ورکړو چې ظاهره کې هغه ځای سوړ دی کمزورې دی خلک هم نشته نو اوس یو خو اوچت مؤمن دی موږ د هغه خبره نه کوو چې عام ګناهګار زړه په دغه ځي خوشحاله نه دی الله اکبر نو هغه وایي وایي انتظار کوه خپل رب ته ځکه چې تا ته سوال کړی دی او لک صبر کا انجام بتوینی او بیا بد قرب ته په سجدو کې پروت شکرونه باد کې اهو مړ ونه شو من خوې چې سبب او شیو سرکی کې وو شون کې الک لک صبر کا نو تعالی ته ونه چې الله سکه خیر یا وک